بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به. سورة نحل شروع او باغی کی آیت نمبر 1 چې پای کې زنانو د هغه طریقې دا ذکر کړي چې کله به دې زنانو د یو زیری ورکړل شو چې هلکه ماشومه دې شي د دې سړو ته نو دوی ډېر زیات خفه کېدل او په وړو باندې دغه حقیقي او دا کولې خوشحالیانې به یې کولې ډولکي او ډمان خو چې کله به ورته د ماشومې زیری ورکړل شو په هغې باندې ډېر خفه شول او ډېر بې سوکه او بې اطمینانه به شول او هېڅ قسم به هغې باندې خوشحالي ته نه کولې که خپلې ښځې به یې مړې کولې کله به یې طلاق ورکړو کله به یې د کور نه ویستل او په میراث کې به ولو مزې نه ورکولې دا ظلم او زیاتۍ شروع او بیا یو اعتراض وکړو چې آیا په شریعت کې ښځو حقوق نه ورکوي او ښځو ته حقوق نشته هلکې په فرانس کې یو میټینګ شوی د نبي علیه صلات وسلام د پیدایش نه 3 کاله مخکې او 14 صدۍ مخکې نو یو مجلس قایم شو چې ښځې ته یې وویل چې دا ښځه چې ده دا ښځه نه ده دا خو یو ځناور دی بس هغه به څنګه عام څاروي په دغه غوجله کې دا خوري او ملګي غوښان هر څه کوي دغه شان دی دوی هغوی ته په دغه نظر باندې کتل خوراک څښاک به ورسره نه کوو او د هغوی سره به یې څه خوړل مړل او دا نه نو زه وایي چې انسان نه دی بس دوی خو وایي چې بس هغې نوکري کوي بس په کور کې وي ازاده وي د کوره بهر وځي او اختیار ورسره وي او 2-3 خاوندان کوي او دغه شان د جامې اغوندي لباس یې ګډوډي بس د هغې خپله مرضي دغې د دوی حقوق وي حالانکې القرآن کې حقوق ذکر شوي اسلام دې له حقوق ورکړي دي چې دوی دا خبرې واورې دوی دې خبرې دومره جوش وکړو چې اسلام آباد کې زما مرضي او زما جسم چې کوم جسم الله درکړی نو په دې کې ستا مرضي نه چلېږي بلکې دا خو عارضي غوندې کې ژوند دی انسان به خیر ته په ګوته په دې دړله چې دا انسان هغه نشي لرې کولی نور به څه وکړي غرض دا غو بیا نبي علیه صلات وسلام نه پیدایش نه 6 میاشتې مخکې یو میټینګ وشو په هغې کې بیا دومره تسلیم کړه چې دا ښځه په حیثیت انسان دی او صرف د دې لپاره چې دې ته ضرورت ته صرف خاوند حاصلوي نور به نه او چې کله به دا خاوند مړ شو بس سړی نو بس دا به ورسره ژوندی دا ښخوله نبي علیه صلات وسلام راغی او نبي علیه صلات وسلام پیدایش کې یو رڼا راغله بیا د نبي علیه السلام د نبوت سره رڼا راغله او د ظلم تلې د هر څه ختم شوي ښځو ته حقوق ورکړل شول چې آیا د ښځې دپاره پلار دی له به میراث کې حصه ورکولی کېږي دغه شان د ښځې دپاره ورور دی دا به ورسره مینه محبت کوي د الله د رضا به یې خیال ساتي الله به ورته جنت ورکوي دغه شان د بچي دي د مور پلار به عزت کوي قدر به یې کوي د مور له خپلو لاندې جنت دی په سر باندې به ګرځوي الله پاک به دوی له په دې باندې مرتبه او مقام ورکوي دغه شانتې خاوند نه په کور کې دا ښځه اوسېږي د خوراک څښاک د دې غم به یې کوي د سونې غم به یې کوي د ډوډۍ د هر څه غم به یې کوي دغه شانتې په کور کې به ټول کنټرول هر څه د ښځې او په دې کور کې به هغه څه کېږي اوسېږي به او پنځم چې دوی سره ټول کور اختیار په کور د ټول نظام به د دوی په لاس باندې او تربیت به هم د دوی کوي او خوراک هر څه اختیار به صحیح ده نو شریعت ورته بلکې دا حقوقونه دا هر څه ورکړل او هغه هر څه هر څه ورله ورکړل او په دې هر څه باندې پوه شول نو لاول خو د پلار حق او بیا د رور حق هغه لږ نه سبق نه اورم د پلار حق او د رور حق هغه لږ امکان چې صبر او اوسګاری کوم اورم پلار حق او دغه شان دی د خور حق د بچي حق او دغه شان د خاوند حق یې د پلار حق ورکړو پلار ور میراث کې څه ورکوي روح ورسره محبت کې دغه شانتي خاوند دی هغه به ورله خیال ساتي لیدو وګوره بس دوی مخ به یې تور شو چې کله به ورته د ښځې دغه ورکړی شو زیری او بیا چې کله دا زیری ورکړی شو نو سر به یې ټیټ شو ملا به یې ټیټه کړه حالانکې ښځو خو دوی الله اسلام دوی له حقونه ورکړي دي چې د ښځې دا یو مقام دی اسلام دی قرآن کې الله زه وهو کظیم یعنې دا زړه به یې ډک شو د غم لکه داسې ډک به شوی چې په خوله به یې بیا خبرې دا هم نه راوځي د
بدن د به غوسه دومره زیاته وه دا مخ په د شرم نه بیا ښکته نیولی او شرم به ولرلو هلکه وایي چې دا اوس دا لور ساتم ټول عمر خو په دې باندې دا شرم او عیب او هار به یې ګڼو نو کله به یې هر روزانه خښول او بیا به یې راویسته کله به په میاشت کې کله به په کال کې شپږو کالو پورې به دا طریقه شروع وه دا واقع خطیب شرمینی او غرایب القرآن کې ذکر کړې ده او کله به چې د دوی بچي پیدا کېدل نو موږ خو وایو کله دعاګانې کوو ختمونه کوو چې هلکه په ښه طریقه باندې ماشوم دا پیدا شي نو دوی په یو مقام باندې کېنول چې کله به ماشوم پیدا شي په هغې به خوشحالیانې او دا وکړي او کله به چې بچی لور پیدا شو بس هغه به کله ښه کړه کله به یې لر کړه نو دا واقعات ذکر کړي قیس ابن قاسم نبی اسلام د خپل واقعیت ذکر کوله چې زما اته لوریانې ما اته واړه لوریانې صحیح دا صحیح کړي نبی اسلام ورته ته اته خان څخه دا حلال کا دا شان دی بله واقع چې یو زنانو په کور کې ورسره لور وي چې دا لور زه سفر لازم دا لور د بیا څه ښه کړي هغه بیا راله به کاله کړه یو کور کې پټه کړي وه دغه شان شپږ کاله کور دغه شان چې کله په اخره کې ته پته وه چې په کور کې راغی په سفر نه او ویل دا چې زما لور ده نو بس هغه هر څه یې راواغستل او ویې وړل کندې وکندله دې بچی دا دوړې د هر څه د پلار د دې ګیرې لر کولو چې دا بابا دا څه کې کندې ول وکړو نو په هغې کې ساه خفه کړه بله واقعه کې راځي چې سوه ذبحه کولې او دغه چړې دا به بیا به بوتانو په قبرونو له پاسه کېښوده ما ستا لپاره ذبحه کړه بل واقعه کې راځي یو صحابي نبي اسلام ته چې ما خپله لور د غر په لمن کې کوی دا اچول وه نو چا ذبحه کړ وي چا کویام ته اچولی چا دریاب ته اچولی دا قسم تکالیف او دا هڅه کول نبي علیه السلام وفرمایل چې کله زه راغلم او کتاب راغی نو ظلم دا هر څه بربریت دا ختم شو ابو حمزه یو سړی هغه ډېر نیک او ډېر ښه سړی هغه موجود و نو چې کله د ده په باره کې دله زیری ورکړه شو په دیره کې ناست نو ډېر زیات خفه شو سر یې ټیټ کو او مخې تک تور شو او ملا یې ټیټه شوه او بس د هغه ځای نه ووتو او بیا د مرګه بوریا کور ته نه دی راغلی نو بیا یو څو شعرونه ښځې وي چې آیا دی زموږ به ګیر چاپېره په دې کوټو کې اوسېږي او کور ته نه راځي حالانکې په دې کې د الله پاک دا راکړل په دې کې زموږ سره دخل نه او دریم دا خبره وکړه چې دا بچی راکړل دا خو موږ ته الله راکړل د الله طرف نه موږ ته راکړل شوی دی او دریم دا چې دخل خو په دې کې زما نشته ځکه چې دا ورکړه هم د هغه او دریم پکې دا خبره وکړه چې په باغ کې دا دانې اچوونکی دا او د زمیندار کار وي نو دغه شانتې د کور والا 40% او د سړي 80% ماده یو ځای شي د دې نه انسان وجود ته راځي نو دومره لوی مقام مرتبه الله پاک دوی له ورکړله خو دوی د هغه مقام مرتبې څه خیال دا ونه ساتو د دې وجې کله اسلام راغی قرآن راغی نبي علیه صلات وسلام راغی نو دغه هر څه ختم شول خو که اوس موږ وګورو نو هغه دور هغه طریقې بیا شروع دي یعنې موږ دا نه وایو چې تعلیم په وکړه د ضرورت مطابق چې لیکه پړه دا وي خو دغه قسمه دا نه دا کوم چې ازادي ول ورکړي بس ازاده یې پرېږدي د پردو خلکو سره د نامحرم خلکو سره ګرځي ازاده به یې نه پرېږدي نامحرم خلکو سره به ګرځي راګرځي دا نه بلکې دا به دلته موجود دی او چېرته ځي راځي به نه تفسیر قرطبي ذکر کړی دی وایي چې کله الله پاک یو انسان له لوڼه ورکړي دا د دې انسان لپاره سره امتحان دی ځکه عایشې رضی الله تعالی عنها یو 2 زنانه راغلې یو مور راله 2 بچیانې راغلي نو عایشې رضی الله تعالی عنها په لاس کې ګجورې ورې کړې وله نو هغې یو لور کړه او بلې لور کړه او یو له ځان سره په خوله کې جویله چې کله دې بچی ورته وي بیا یې مالله که نو بیا دا درېیمې وله هم ورکړه او من یې تقسیم کړه نیمې یوې له ورکړه نیمې بل له ورکړه نو عایشه رضی الله تعالی عنها چې کله نبي علیه السلام راغی نبي علیه الصلات وسلام نبي علیه السلام ته دا خبره وکړه نبي علیه السلام وفرمیل چې دا لوریان امتحان دی چې چا په ښه طریقه باندې د دې پرورش وکړو په ښه طریقه باندې دا وپاللې د دې په بدله کې به الله پاک دې له جنت ورکړي د جهنم د دوی لپاره پرده ګرځي مسلم کې روایت د عایشه رضی الله تعالی عنها دغه شان د 2 زنانه راغلې دغه طریقه باندې یو مور او 2 بچیان وي نو 2 کجورې ورسره هغې له ورکړې نو یو لور ورکړه او بله لور له ورکړه نو دغه شان ترمذي کې هم او طبري کې هم دا روایتونه راغلي چې کله د لور لري په صحیح طریقه باندې تربیت ورکړو بیا د هغې په صحیح طریقه باندې نکاح وکړو نو الله پاک به دې بدله کې تعالی څه کوي جنت په درکوي
او یو روایت کې راځي چې 12 رحمتونه الله پاک په دغه کور باندې نازلې چې په کوم کور کې جنکۍ وي او بیا دوی د هغې تربیت کوي او د دې مور پلار دپاره په هر روزانه د یو کال ثواب او اجر لیکلی کېږي. او قرآن کې هم الله پاک ذکر کړي دي چې یهب لمن یشاء اناثا ویهب لمن یشاء الذکور او یزوجونهم ذکرانا و اناثا، یعنی کله الله پاک یو لور ورکړي، کله بچي دواړه ورکړي، کله یو هم نه ورکړي، کله یې شنډه وګرځوي. زموږ په معاشره کې خلک څه وایي هلکه دا اوس هم راته ده، ته خدای پېژندلی نه. دا الله پاک په دې کې چاته ګول نه ده، الله پاک تقسیم دی چې چاله ورکړو په څه طریقه باندې ورکوي. د علي رضی الله تعالی عنه په معرف القرآن کې دا خبره ذکر کړې ده چې یو دوه شاعرانو د علي رضی الله تعالی عنه په دور خلافت کې نو هغو به چې کوم ځای به او دا صحابي مون چې کوم ځای به چېرته جنۍ پیدا شو نو دی به ډېر دوه اوښان به یې ورکړل او دا جنۍ به یې راوسته چې د دوی جان او دا بچي. نو ما ذکر کوي چې د 200 اوښان ورکړي او دا د دې په بدله کې چې دې ماشومانو څه بچ شي، د دوی دا تربیت وشي او د دوی ژوند هغه بچ شي. نو دا خبره کوله چې ماشوم چې کله سړی د لور په صحیح طریقه باندې تربیت وکړي هغه د هغې عمر کې د بس الله پاک دوی د لوی مقام دا نصیب کوي. د دې وجې نه د هغو سره محبت او مینه پکار دی او د جنۍ سره محبت مینه پکار دی. دا به انسان ته پیدا او لوی مقام ورکوي. وإذا بشر أحدهم کله چې زیری ورکړل شي یو تن د دوی ته بالانثى په لور سره ظل وجهه وشي مخ د هغه تور، ظل وجهه مسودا شي مخ د هغه تور، وهو کظیم او هغه د غم نه ډک وي. یعنې داسې کظیم ویلی کېږي چې سړی دومره ډک وي چې په خوله باندې هم خبرې نشي کولی. یتوارا من القوم ځان پټوي د قوم نه من سوء د وجې د هغه ناکاره ما هغه بشر به چې زیری درته ورکړی شي. او یمسکو سوچ کوي دو آیت چې وساتم هغه لور لره علی هون په ذلت سره ام یدسه یا ومنډي په خاورې کې الا خبر شه ناکاره دی هغه فیصله یحکمون چې دوی کوي دا ډېره ناکاره فیصله ده. للذین هغه چا لا یؤمنون چې ایمان لري په آخرت باندې مثل السوء ناکاره حال دی، یعنی دوی د خپل لور یعنی توحید نه منو شرک کوو او د فقر د وجې نه به خپل لور یعنی حلالولې او په بوتانو به نوم باندې او د بندګورې به او حلال به حرامول. حالانکې دوی په خپله سو دې نکاح ته محتاج وو. ولله المثل الاعلی، الله تعالی را خاص دی صفت اوچت ای پاک دی د اولاد نه او د شریک نه او څوک ورسره برابر نشته. وهو العزیز الحکیم، دا هغه زورور حکمتونه والا دی. وهو العزیز او هغه زورور دی الحکیم حکمت والا دی. یعنی یو صفت د غضب دی او بل صفت د رحم دی. نو د ټول نه لوی دی او د چا پروادار نه دی.